من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان، امید ساتم چې ټول راغلي صحتمند دي. دوستانو په خیر اغلاس درته یم، زما یوټیوب چینل ته د راتللو دوستانو ویډیو شروع کېدو نه مخکې به درته زما یو درخواست دی که تاسو اوسه پورې زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه ده، سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره دبو کړئ چې زما نوې ویډیو تاسو ته ژر ورسیږي. دوستانو راځم ویډیو ته. راته د ویډیو تاسو هم کتله، د ویډیو کې تاسو کتلی شئ زه د سلاد دي سلاد لګوم، د سلاد زه رخلمه او دا سلاد دي ډېر اپډیټ شم زه تاسو درکوم. دا ستاسو کتلی شئ زما ګوتو کې، دا زه لګوم زه دا ورولمه د خاورو ته، د خاورې کې مې تاسو دا کتلی شئ دي ځي کې زه د تخم ورباندې اچوم، دا زه تخم اچوم سلاد ولا تخم دی. دا زه ګوتې ورکې وایم، زه د سرپکې سرپکې خاورې ور مې اړوم، لږې لږې خاورې ور مې اړوم. دا تاسو کتلی شئ دې ټیم کې، دا زه خاورې ور مې اچوم دې سیټ کې. تاسو لږ لږ ورسره کتلی شئ، د دنیان ما لګولې څه وخت مخکې، دا ښه مزیدار دی او یو دوه ځلې مې کټم. نو تاسو کتلی شئ دغه سلادو لګوم، دا ګوډ نه ونیسي دې ځای پورې دا مخه کړی. دا کوم تاسو ځای کتلی شئ، دا تنمیره دی دې ځای کې ما لګولی دی، دې ځای نه مخکې ما دنیال لګولی. دا ویډیو مو یوټیوب چینل باندې شته، دا هم تاسو کتلی شئ. دا تاسو اوبه ورته ورکړئ، ښه مزیدارې اوبه ورته ورکړئ. یو اپډیټ زه ته درکوم بلې ویډیو کې څنګه چل دی، کسه مطلب څومره ټیم کې دي ور روزې دا. دوستانو تاسو به دا ویډیو کتلې وي، ویډیو نه خوند واخلې او نورې ویډیو مو کتلی شئ تاسو یوټیوب باندې پرتې دي. د دې ولا سره دانیال او ترمیرا ما لګولې دي، هغه هم تاسو کتلی شئ. دوستانو ما ته درخواست دی که تاسو اوسه په یوټیوب چینل زما سبسکرایب کړی نه ده، سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره دباو کړئ چې نوې ویډیو تاسو ته زر در ورسیږي. لا لا پامان.